السلام علیکم د پښتو میډیا درنولیدونکو ستړي ماشای مه 11 سرووار لسو دریل مریض کال د سور یا غوی د میاشتي پینځه لسو مچره 2018 رښتملې کال د ماي د میاشتي 16 منټي سره سمون خوري شکر رحمان حمیدیم له پښتو میډیا څخه مو د نامروجه د پیل سو تازه او زیاتو مهم خبرونو ته هرکلی کوم بسم الله الرحمن الرحیم د استخباراتو د اميریا ساتمرسیال واي دایش په افغانستان کې نشته د استخباراتو د اميریا ساتمرسیال په افغانستان کې د دایش ډریله ځپني ډاډ ورکوي په خراسان دایش څنګه د دا بریډونو د زیاتوالي په تړه او د افغانستان بیا رغونی لپاره د امریکا ځانګړي پلاتون کی اداري یا 11 لوروستي ادا وسره مهاله د اسلامي مرابطه استخباراتو د لوی ریاست مرشي الوي دي اسلامي مرابطه ل بیا وکمنې دوسر د غډله په هواد کې زپل شوې ده دغه استخباراتي چارواکي په یو لسی غونډه کې ډارور کې وچ دایښ نور په هواد کې د لوی وبرې دونو تر سره کېدو ورتیا نه لري د استخباراتو د لوی ریاست مرشي ال رحمت الله نجيب ویلي چې تاسو ته ډار در کوم چې په افغانستان کې دایښ نشته خو زيني وختونه په پټه جنې بریدو نه کې وي د دوی د غډول حرکتونو ته باید مونږ او تاسو په فامولرو دا هغه مهال کې رئیس چې مونږ په امریکا کې و وسو او د دوی حرکت خونځا کړو بلور تر افغانېستان بیا رغونی لپاره د امریکا ځانګړي پلاتون کې ادارې پخپل دریمشتنی راپور کې د افغانېستان وضعیت په یو سالو نه 55 مخې دراپور کې راټول کړم او په کې لیکلي دي چې د داعش خراسان څنګه د بریدو پر اړتیا اړېوال غوښونه زیاتوي دا سيګار دراپور لم خيره داعش دغه دا څنګه په تیرو دروي مېشت کې د افغانستان په ګډون په روسي ایران پاکستان او ترکه کې هم بریدو نتر سره کې دي دا سيګار دراپور په اوبرخه کې راغلي چې د داعش خراسان څنګه موخه په کاراتو غناريوال دي چې له افغانان په هرځي تردمه کې پاکستان او د منځنۍ اسیا په هیوادونه کې بریدو نه کیږي او پرستي کولو کې مو ولیدل چې ورو ورو له افغانان په بهر دي او غواخ د رامنځکولو وړتیا پیدا کړه د نظامی چارو شنن کې ظلمي افغانيار په دې اڑ رسنې ته ویل کډ نه اړې هیوادونه پر اړتیا حمله دې موضوع ډارلري نو ګونی هیوادونه دی اڑ کړې چې د تر هغه وروسته کمپونه ټول کړی او مونږ ترې اغیزمن نکړي تر دې وډان دی امریکا د بهرنی چارو وزارت د تر هغه وروسته چې جرړو له پوډه ان دي سرپرځ حکومت پرمباري ژټینګار کړی او دې ته کړی و چې هېوادې به ډاکټر لا ته کړی چې افغانستان به تر هغه وروسته په امن پټن ځای بدل نشي سوهل شهينه په قطر کې نیس فوروم کې نیسره لی دیلې دي پخ قطر کې د اسلامي مراد سیاسي دفتر مشر سہیل شاهین د سرسلیب سریم یو د نړیوال فدراسیون له اساسه نیسفور می گاندیا او ملپلاوی سره کتري دي. راغلی سہیل شاهین په پر ایکسپان لیګلی کې په دلي دنه کې پر بشردوستانه مرستو سره بیره په افغانستان کې د کووندو یتیمانو او د زړه پصوري اخته ماشومانو په درملنه خبري وشوه. ایکسپانز یې ته وی چې په لیدنه کې په افغانستان کې پر بشری مرستو او پر هټي پروژو ټینګار شول. اغه د پاکستان پر حکومت د طرحګرۍ تور پوري کړه به هن به اړړي چارو وزیر تازه د پاکستان پر حکومت تور پوري کړی چې دوی لڼاړې سره دوه مخه سیاست کوي د مووري ایس جی شانګر پواینا چې پاکستان لسمي او نړی د طرحګرو ل منځورلو پونوم ملي مرستي راجل بوي خو په حقیقت کې یادي مرستي به ترتره طرحګرۍ په ملاتړ توليد او ترویج لګوي د په را سيحال کې د چي یو ني ماونه وړان دي د ایران ولسمشر ابراهيم رئيسي پاکستان ته خپل سفر په ترهګري له منځوڑلو باندې خبري کړي دي. په یوه وروستي کې د افغانستان بهاوني چار وزیر مولوي امیرخان متکید افغان قزاق نن دارتون پرانې غونډه په وینا کې ویلي و چې د ريګ وني هی وعدونه په سیمه وناړې کې د داعش د ترویج پروژه په غاړه لري. اغلی متکيري اودريي هوادونو مون نن دي اخي سي خويري دي چې يوي بشريق او وركوي بلې د روزنې تامین او ترویج کار پر مخ وړي او بل هواد بیا بريدونو کول ته تر ځای رسوي تیر کال ثري او نیم مليون ډیر افغانان له ایران او پاکستانه راستنه شوي دي با کارډوالو راستنیدونکو چارو وې تر سر پرسواي تیر یو کال کې صده پاسه یو نیم مليون افغانان هواد ته راستنه شوي دي خلیل الرحمن حقانی پاکیا کې د کاروالو صحیح کمله پار دی او هغتون پرانیستې مرآشي مو کې ویلی پاکستان او ایران کې افغان کاروالو سره زور زیاتې او ناوړه چلن کیږي او له دغو هیوادونو د چاری د دراولو غوښتنه کوي خلیل الرحمن حقانی چې د پاکستان اترو سلو ورو میشت کې شپږ سو زر راسته نشوي له ایران یواد د تیر کال دوري میشت راځي د روان کال دوري ترپايه یو میلیون افغانان راسته نشويری د حلیل الرحمن حقانی په خبره چې د کاروالو په کمپنو کې اړینی অসنتیایي برابرۍ کېډي او په خوندیتو غ خپلوسی متعلق دول شویری ازو ول دلته چیرې دوه یوا دونه 4 سنبالي او سفیران دی مونږ له دوی بیا بیا غوښتنه کېډي او دوی هم له مونږ سره ژمنه کېډي بلخو ته هزارشت نه شوی افغانان بیا د دې سرپناه او کری فرصتونو غوښتنه کوي له پاکستان رئیسل شوی نور خانو ول چې ډیر رسته نه شوی زمکه نلري دوی ته باید زمکه توضییح شي له پاکستان یو بل رئیسل شوی جاوید هم ویل چې درستنو شو کډوال لپاره به د کار او زذ کړ زمينه برابر شي د غروتوند په پکتیا په پا مرکز ګرځید چې کډوالو په کم کې د ملګرو ملتونو د کډوارو د الی کمشنرۍ لوري د 350000 ډالر په لګښت جوړیږي چې پښپګومیاشتو کې به بش پړشي تیر کال افغانستان د 9 سلوی خ میلیونه ډالر په ارزخ ظفران ساریر کېډی دی, دی. دا زفران او د کارګر او ټولنه وای چې د تیر کال په پرتله سکه کال د زفران په حاصلاتو کې زیاتوالی راغلی دی د ټوله نشمیرو لمخ تیری او کال کې د 900 ملیون ډالرو په ارزخه وښپې ته ټونه زفران بهرنیو بحران هوادونو ته صادری شې ویلي په تجارت او سرایو وزارت وای چې د افغانستان زفران د خپل باور او کیفیت لمخ نه ډیروال بازار ته را منډلی او دا اسیا په ګډون اروپאי هوادونو ته هم رسیږي بالخوا د کارن یو ملداري ویژه س کال د زعفران او د ماصولات کچ پیند د درشتنه خوده لیدا دغه ویژه یته ویچه پريو رسته یی کړه افغانستان د زعفران یو کیلوګرام بیا شاوخه یو سلو دیر زره افغانستان ته لوړ شوهیدا او د ټولګي ورسته را پوردا چی ترکی له اسرایل سره ټولې سوداګریږي اړیکې وزندوله به تورکی له سره غریزه رات ویلی چې له اسرائیل سره به تر هغه وخت پورې ټولې سوداګریزي اړیکې ځندول شي ویچی تر څو پوری غزیت د مرستو د انتقال اجازه نه ورکړي به اسرائیل د بهرنی چار وزیر اسرائیل کاټز د تورکی ولسمشر راجب تایبو دوغان تورن کړی شي د اسرائیل د صادراتو او وارداتو په بندولو سره د دواره وادون ترمن تړونونه مات کړی دي تورکیه د اپریل په میاشت گی اعلان وکړ چې اسرائیل ته صادرات محدود کړي د پښتو میډیا درنولیدونکو دا د پښتو میډیا څخه د نمرې 250 تازه او زیات مهم خبرونه چې ماشکر الرحمن حامیدی تاسو ته درو وړاندې کړل